اروپایي ټولنه کله په افغانستان کې خپل ماموریت بیا پیلوي؟ اروپای ټولنه غواړي چې د اوس لپاره په افغانستان کې حد اقل حضور ولري. د امنیتي بیرې له کبله نسو کولای چې په افغانستان کې د خپل فعالیت د بیا پیل د وخت په اړه جزئیات شریک کړو. خو د دې ټکي یادونه اړینه ده. څرنګه چې پخوا ویلي، دا د رسمیت پیژندلو په معنا نه ده. غواړو د افغانستان له خلکو سره چې مرستې ته اړتیا لري نږدې پاتې سو، چې وکولای سو هغوی ته مرسته ورکړو او موږ ناچاره یو چې له طالبانو سره تعامل ولرو. دا کار په افغانستان کې د بندو پاتو اروپایي وګړو او د هغو افغانانو د ایستلو لپاره دی چې له تهدید سره مخامخ دي او همداراز د دې لپاره چې د بشري مرستو دوام تضمین شي. د اروپایي ټولنې استازو له طالبانو سره خبرې کړي چې څوک د دوی د امنیت تضمین کوي، طالبان که اروپایي ټولنه؟ of your mission in Afghanistan, the Taliban or the EU? For the moment, what we are trying to do is to assess. اوس د امنیتي ترتیباتو او پسانه کې د حضور په اړه غور کوو، خو تر اوسه دا چې څوک به د امنیت د خوندي ساتلو تضمین کوي او یا په صحنه کې زموږ د حضور سره به څه پیښیږي په اړه یې تصمیم نه دی نیول شوی او مختلف انتخابونه تر ارزونې لاندې دي. آیا په افغانستان کې د خپل ماموریت د بیا پیل لپاره تخمینی چوکاټ لرئ؟ د بیلګې په توګه په څو ورځو کې، څو راتلونکو اونیو او یا میاشتو کې خپل ماموریت پیلوي؟ To be honest, it's very difficult now to say. په صداقت سره باید ووایم څرنګه مې چې په پیل کې ورته اشاره درلوده، اوس په دغه وخت کې په دې اړه غږېدل ستونزمن دي. د امنیتي ستونزو له امله په صحنه کې مو حد اقل حضور اړین او حساس دی. Details when it comes to this minimal presence on the ground. So let's talk about د مالی مرستو په اړه چې اروپایي ټولنې د څه باندې $1 میلیارډ مرستې ژمنه کړې. څنګه ډاډ ترلاسه کوي چې پیسې اړو کسانو ته ورسیږي؟ Those in need really. It's very important to say that تر هر څه د مخه مهمه ده چې وایو د اروپایي ټولنې منظمې پراختیایي مرستې درېدلې دي. شاید پر دې به پوه یاست چې په بهرنیو چارو کې د اروپایي ټولنې 15 شرطونه لا هم پر خپل ځای پاتې دي چې د پراختیایي مرستو تر بیا پیل مخکې باید ومنل سي. دغه موضوع ته په پام سره نسو کولای چې ومنو افغانان د طالبانو له کړنو زیانمن نه دي. دوی نه باید د طالبانو له کړنو وځوريږي. نو موږ باید هر څه چې په توان کې ولرو له یو انساني ناورین او ټولنیز اقتصادي وضعیت ته پاشل کېدو د مخنیوي لپاره وکړو. ستاسو اشاره هغه څه ته ده چې د اروپایي ټولنې مشري اعلان کړی دی، یعنی د افغانستان د مرستې بسته. دغه بسته کې د 300 میلیونو یورو په ارزښت بشري مرستې شامل دي. حد اقل 2.5 میلیونه د اساسي ستونزو او اړتیاو د رفع کولو لپاره ځانګړي شوي دي چې په مستقیم ډول د افغانستان خلک ورڅخه برخمن کیږي. په تیره بیا د روغتیا او زده کړو په برخه کې او همدارنګه د سیمې له یو شمېر هیوادونو سره مرسته پکښې کیږي. دا ډیره مهمه ده چې دغه کار د نړیوالو سازمانونو لخوا ترسره شي. له نړیوالو سازمانونو می منظور د ملګرو ملتونو سازمان دی. So the money does not نو مستقیما د طالبانو لاس ته نه لویږي، همداسې ده؟ Exactly. It goes, it's exactly what I'm trying to say. د نړیوالو سازمانونو او همداراز په صحنه کې د حاضرو غیر دولتي سازمانونو لخوا لګول کیږي، نه د طالبانو لخوا. بناءً اروپایي ټولنه او غړي هیوادونه له خپلو نړیوالو شریکانو سره له هغې جملې د ملګرو ملتونو سازمان سره د بشري مرستو په اړه د یوې ښې لارې پر موندلو خبرې کوي. دا اقدام د بودیجې له انحرافه مخنیوی دی او ډاډ ترلاسه کیږي چې خلک په مستقیم ډول له دغو مرستو برخمن کیږي. زموږ اصلي هدف دا دی چې خلک له سته وضعیت څخه ونه ځورېږي. بناءً جزئیات په راتلونکو اونیو او میاشتو کې معلوم شي. ولې اروپایي ټولنه طالبان په رسمیت نه پیژني؟ The EU stands اروپایي ټولنه د افغانستان د خلکو ترڅنګ ده. دا د نن ورځې تر ټولو مهمه موضوع او مهم پیغام دی. په تیره لسیزه کې د افغانستان د خلکو مهم سیاسي، اقتصادي او ټولنیز لاسته راوړنې چې پکښې د ښځو، کوچنیانو، لږکیو حقونه، زده کړې او روغتیایي خدماتو ته لاسرسی شامل وو، نسو کولای چې پرېږدو چې دا لاسته راوړنې له منځه ولاړې سي. افغانستان او خلک یې زموږ لپاره مهمه موضوع ده او پر موږ اغیز پرېږدي. د سیمې او نړۍ پر ثبات
اغیز کوي. بنا ان موږ له طالبانو سره تعامل ته اړتیا لرو. له خطر سره مخامخ شوي خلکو او زیانمنېدونکو ته د مرستو ویش او په دې تړاو د موضوع څرګندول موږ ته ډیر مهم دي. خو څرنګه چې مې وویل دا د رسمیت پیژندلو په معنا نه دي او زموږ د تعامل کچه د طالبانو پر چلند پورې تړاو لري. د دغه چلند د ارزونې لپاره موږ معیارونه ټاکلي دي. د اروپאי ټولنې د بهرنیو چارو وزیرانو د اروپאי ټولنې 15 مورده توقعات تشریح کړي دي. یعنی افغانستان نه باید د نړۍ نورو هیوادونو ته د تروریزم د لیږد لپاره اډه واوسي. بشري حقوقو په ځانګړې توګه د ښځو حقوقو ته د قانون حاکمیت او د رسنیو ازادي ته احترام وسی. ټول شموله او انتقالي حکومت چې سیاسي څیرې پکې ګډون ولري رامنځته سي. بشري مرستو ته په آزاد لاسرسي موجود وي. هغه پروسیجرونو او شرطونو ته احترام وسی چې د مرستو رسولو په برخه کې کیږي او طالبان بهرنیو وګړو ته اجازه ورکړي چې له افغانستان څخه ووځي او یا هغه افغانان چې د تهدید سره مخامخ دي او غواړي وطن پرېږدي. په همدې اساس غواړم ووایم چې په رسمیت پیژندل او له طالبانو سره تعامل د هغوی پر اقداماتو پورې تړاو لري. And this engagement with the Taliban will depend on the actions of the Taliban. So from the Taliban standpoint, they are the new د طالبانو له نظره دوی نوې حاکمان دي. حکومت یې ټول شموله دی او دوی تر دې پخوا د اروپאי ټولنې استازو د متحده ایالاتو، چین، روسیې، پاکستان او نور زینف سیمه‌ییز هیوادونو له استازو سره کتلې. آیا فکر کوئ چې طالبان د دې لپاره چې د اروپאי ټولنې لخوا په رسمیت وپېژندل شي ستاسو ټاکلو شرطونو ته اهمیت ورکړي؟ Put forward or mentioned again to be recognized by the bloc? Well, I'm not going to speculate. زه نه غواړم چې تصور بیان کړم. زه حقایق وایم. فکر کوم چې طالبان لیواله دي چې پر نړیواله سطح په رسمیت وپېژندل شي. یاد مو کړه چې دوی به له ټولو هیوادونو سره خبرې کوي. دوی له امریکا، روسیې، پاکستان او همداراز په دوحه کې له موږ سره خبرې کوي. طالبان نه یوازې د معاشونو د ورکړې په برخه کې بلکې د ټولو شیانو د ورکړې په برخه کې د پیسو له کمښت سره مخامخ دي. په همدې اساس دوی د نړیوالې ټولنې مرستو ته اړتیا لري. نړیوال مالی سازمانونه لکه نړیوال بانک او د پیسو نړیوال صندوق د افغانستان نوي چارواکو ته د پیسو ورکړه بنده کړې ده. باید هیر نه کړو چې د اروپאי ټولنې غړي هیوادونه او اروپאי ټولنې هم خپل پراختیايي کومکونه بند کړي دي. زموږ تعامل هم د طالبانو پر اقداماتو پورې تړاو لري. Will depend again on the actions of the Taliban. So د افغانستان خلک د طالبانو د اقداماتو په اړه مختلف نظرونه لري. د مثال په توګه افغان ښځې د اګست له 15 راهیسې سړکونو ته راووتې، اعتراض یې وکړ. اروپאי ټولنه څنګه کولی شي چې د هغوی غوښتنې او اړتیاوې ورپوره کړي؟ Well, this is precisely دقیقاً دا یو له معیارونو دی. ما معیارونو ته اشاره درلوده چې د اروپאי ټولنې د بهرنیو چارو وزیرانو سره مو ټاکلي او له هغې څخه د بشري حقوقو په ځانګړې توګه د ښځو حقوقو ته احترام او د قانون حاکمیت او د رسنیو ازادي ده. موږ دغو ارزښتونو ته ډیر اهمیت ورکوو او له طالبانو غواړو چې د بشري حقوقو په تیره بیا د ښځو حقوقو ته احترام وکړي. طالبانو د دوحې د تړون پر اساس د امریکا متحده ایالاتو او هغه شریکانو د امنیتي تضمین ورکړي. خو په کندوز او کندهار کې د شیعاګانو پر جماعتونو رستیو حملو چې داعشي مسؤلیت ومانه د طالبانو لخوا د کړو وعده د عملي کولو په برخه کې د هغوی د وړتیاو په وړاندې پوښتنې پیدا کړې دي. اروپאי ټولنه په افغانستان کې د داعش ډلې د خراسان څانګې د حضور په اړه څومره اندېښمنه ده؟ Khorasan province of Daesh in Afghanistan? Well, as I said earlier, څرنګه مې چې پخوا ویلي موږ د طالبانو کړنې ارزوو نه د هغوی ژمنې. د دغو نفرت پاروونکو جنایاتو عاملان باید عدالت ته راکش شي. موږ په کندوز او کندهار کې د شیعاګانو پر جماعتونو د حملو په تړاو په وضاحت سره خبرې کړې دي. د ټولو افغانانو بشري حقونه له هغې جملې څخه د ژوند حق، د قومي او مذهبي اقلیتونو حق باید خوندي وي او ورڅخه ساتنه وشي. د تروریستي حملو دوام د یو باثباته او سوله ییز افغانستان
افغانستان لپاره ستونزې جوړوي. په هغه افغانستان کې چې ټول وګړي یې ځان مسؤونه حس کړي. یو له 5 معیارونو چې تر دې پخوا مې ورته اشاره کړې وه همدا دی چې افغانستان نه باید نورو هیوادونو ته د تروریستانو د لیږد په مرکز بدل سي. for the export of terrorism to other countries.